په تیر ویډیو کې موږ دا دغه پوره کړو کانټیکټ پیج او اوس ځو اباوټ پیج ته. په اباوټ پیج کې به اباوټ پیج له وروسته راشو جنرال پیج له راځو چې اوس پکې څه نشته. داسې کار به وکړو چې دا کانټیکټ پیج به یو پیر دغه کړو ډوپلیکیټ کړو او دې ته به نوم ورکړو general.html. ټیک شو. یا که دا جنرال زه بلاک کم بلاک به ښه ښکاري بلاک پیج به یې کړم. ټیک شو. او دلته کې به هم دې له زه ورکړم بلاګ او دا به هم زه کړم بلاګ. په دې کانټیکټ پیج کې به هم چینج کړو دا به کړو بلاګ او په دې هوم پیج کې به یې هم چینج کړو ٹھیک شو. هوم پیج به کلوز کړو او بلاګ پیج به کلاو کړو. په دې دوه کې بس نور کار کوو. اوس په دا جنرال به لاړ شي دې په ځای به دلته کې بلاګ. ټیک بلاګ کې ما د کانټیکټ پیج هغه دغه راوسته دا به ایډیټ کړو. هیډر به موجود وي دا سیکشن به هم موجود وي خو په دې کې به صرف دا وکړو چې کانټیکټ هیډر به لرې کړو د دې نه او کانټیکټ اس په ځای باندې به ولیکو چې بلاګ. ټیک او نور د ښکته کوم سیکشن چې دی فارم والا دا سیکشن به زه لرې کړم دا به ریموو کړو. نو اوس دا راغی بلاګ به موږ ډیزاین کوو څه داسې قسمه کوم پوسټس پیجز چې لکه یا جنرال راغی یا زه په دې کې کلاو کړم کوم یو کې صحیح راغی. ټیک شو. چې دلته کې به هیډر پکې صحیح دی دې ته ضرورت نشته. که دا تاسو په دې کې دغه راوستل غواړئ نو دا هم آسان دی. زه به تاسو ته هسې په دې بوټسټریپ په دې پیج کې وښیم خو زه یې پکې نه ایډ کوم. که ایډ کول غواړئ ایډ کولی شئ. کمپوننټس ته چې راشئ او دا بریډ کرمپ چې ووهئ نو په دې کې دغه شانتې کم پیجز هغه لوکیشن چې ښیي هغه تاسو دلته کې دا د HTML بریډ کرمپ دا کاپي کولی شئ او لګولی شئ پکې. ټیک دا بیا مختلف بریډ کرمپ سټایل دی نو دا ټول د دې ځای نه کاپي کړئ او هلته کې ولګوئ او بیا پکې دې له یو پراپرټي ورکړئ چې فلوټ لیفټ دی به دې طرف ته راشي یا مارجن لیفټ آټو دی به دې طرف ته راشي د دې په شانتې او هغه لږ پکې یو هیډینګ ایډ کړئ نو هغه به پکې هم راشي. اوس زه کوم بلاګ پیج چې جوړوم بلاګ پیج به داسې قسمه وي چې یو سایډ بار به پکې ټیک شو په هغې کې به دغه شو کېږي او یو به پسې دا مین ایریا چې په دې کې به دا پوسټس کم دي دا شو کېږي لکه دا کم پوسټ چې دي دغه شان دي دا به پکې شو کېږي. ټیک شو. نو زو او په دې کوډ کې لیکو دلته به زه یو سیکشن واخلم او سیکشن له به زه دې له به ورکړم چې زه بس سیکشن به ولو کلاس به ورله ورکړو py5 as usual او کانټینر دا دوه کلاسز ورته اپلای شو. په دې کې به اوس دوه ټیګز والی یو به یې مین یو به یې اساید. ټیک شو. مین او اساید واخلو خو دا به داسې نه الو یا به زه کټ کړم زه به یو ډیو واخلم رو په دې رو کې به زه واخلم یو مین له به زه پراپرټي ورکړم کلاس زم چې د میډیم سکرین سره کالم میډیم که فرض که بیا به کې څه مسله بیا به وروسته ورله چینج کړو. په میډیم سکرین باندې د دې 8 9 زه د دې کور کې 9 کالمز. ټیک شو. او دې له به زه ورکړم BG سیکنډري چې څنګه راځي ده
او یو به وایو اساید دا د سایډ بار دپاره او دې ته به کلاس ورکو کالم په میډیم 9 جو 3 پاتې شو 3 به دا شي او د دې بي جي به زه ولیکم چې پرایمري ټیک که زه اوس دا ویزټ کړم په دې کې هم دلته کې ولیکو نو دا ایریا به راشي دغه شان دا د سایډ بار ایریا به شي او په دې کې چې نه زموږ مین پوسټس هغه ایریا به راشي ټیک ده دا چې کوم ده نو اوس ځو دا به تلري کو دا صرف دغه ډیمو دپاره اوس په مین ایریا کې څه دي مین ایریا کې که زه دلته کې وګورم یو ایمیج دی د هغې سره ټکسټ دی او بیا ورسره څه ډیټیلز دي او دا دغه دی نو دې دپاره که دا دغه یوز کړو نو بده به نه وي په هوم پیج کې چې مونږ کوم دا کارډ یوز کړی ټیک شو که دغه کارډ مونږ یوز کړو بده به نه وي داسې کار به وکړو دغه کارډ به راوالو هغه به یوز کړو بوټسټریپ ته به راشو کارډ ته به راشو different types of card دي دا کارډ به زه دې ځای نه کاپي کړم او په دې کې ما پیسټ کړو دا کارډ او دې سره به زه دلته کې دا ولیکم چې کارډ ټیک د دې دا ویت چې کوم دی دا به دې زه لرې کړم د دې ویت دې فول شي SRC کې زه اوس different images به ورته ایډ کړو نو images دپاره به زه واپس راشم دې ته دا ایمیج به فرض کردم که دا می سیو کو ایمیج فولډر ته به کاپی کو کټ دلته کې ولګاو resources کې په images کې دقه شو image دا راغی image اوس په پسې ټایټل ولګاو h5 کې دی ټیک ته h5 هم صحیح ده دا شو ټایټل او د دې ټیکسټ په دغه کو پرایمري کو چې بلو شي ټایټل وشو بیا په هغې پسې دلته کې دا دغه دی څه کمنټس دي او دغه شیزونه دي دا به کې سکیپ کړم زه چې سمپل شي ټیک دا به کې سکیپ کو او که نه ایډ کوي زه ایډ به کوم دومره پکې ګران څه نشته زه ایډ به یې کوم پی به ولیکو او دې له به ای ټیکس کې به والو ای ټیک به والو او دا به شي که یو ډیو کې بند کړو نو ښه به کیدای شي بیا پې وروسته سټایلز په دې باندې اپلای کړو او په دې کې دا اولنی د یوزر آیکان به ولګوو ټیک شو دا صحیح دی یوزر آیکان شو او د دې سره به خواته زه ولیکم چې اډمین دا اډمین اتر د دې اتر مو ولیکو بل به ورسره ولیکو ټایم د ټایم دپاره به زه هم به ولیکم
ٹھیک شو دا راغی او د دې د هر یو نه پس په بیا سپیس ورکو او آی تھنک دی په منځ کې یو هایفن هم دی ٹھیک شو ټایم کې به پکې هم څه ولیکو زه به ولیکم چې جنوري صرف په جنوري ولیکو 5 او 2020 دی فارمیټ کې دی او بیا به یو فولډر آیکان ورکو بل ای ټیک بل واغستو فولډر ټیک او د فولډر سره فرض کې کوم کیټګوري کې دا لیکل شوی هغه کیټګوري زه به دې لور کوم وینډوز کیټګوري فرض کړه وینډوز باندې کې دی لیټ سپوز او بل پسې بیا دی کمنټس دا شو کمنټس لپاره فرض هم چې 0 کمنټس پدې شي او دا مې پکې پرېښودو ټیک دا راغلو که د دې ډیو په ځای باندې زه دا ولیکم په سمال ټیک کې دا شو سمال او دا به زه کوم کلاس ټیکسټ سیکنډري ٹھیک ده نو دې سره دا ټیکسټ چې د قشانتي پکې هم شو دا به زه ټول ا ټیک ته ولګم ټیک د دې سره دا دغه شان شو سمال دې ته وزه کلاس اپلای کوم ډسپلی بلاک چې دا به ډسپلی بلاک او پیډینګ ورته py1 دونه دې ته پیډینګ راشي ټیک شو نو دا دغه هم رالو اوس په دې پسې هر یو کې به شارټ غونډه کې ټیکسټ کنه دا شو په دې پی ټیک کې هغه شارټ ټیکسټ او بیا په دې پسې دی ټیکسټ پر دې شي وایټ او go somewhere زه باندې وځم چې read more ٹھیک یا کنټینیو ریډینګ نو دا بٹن شو دا شو یو پوسټ سمپل دا یو دوه درې پیری په ډوپلیکیټ کو نو په دې یو ډیو کې براشي دا ډیو چې د دې ځای نه سٹارټ شي دا کارډ ٹھیک شو دا یو کارډ شو دا به یو دوه پیری ډوپلیکیټ کو دا دوه درې څلور ٹھیک شو نو څلور پوسټ سپورت 8 کو
صحیح دی اولنې چې دی اولنې پوسټ دا شو دویم پوسټ کې به دا ایمیج چینج کو یو بل ایمیج به پکې ولګو او دغه شانتې دا ایمیج به هم چینج کو یو بل ایمیج به ولګو سیم دا ایمیج به هم چینج کو بل ایمیج به ولګو او نور نشته نو دا راغلو کمپوسټ چې دي هغه ټیک شو دا شو بلاګ بلاګ کې دا شو پوسټس او دا ټول چې دي دا یو بل سره ډېر جوختي جنګېدلي دي ټیک شو په دې ته به اپلای کو پیډ مارجن دا کم کارډ سیکشن چې دي کم ځای نه سټارټ شوي دی دې ځای نه چې شو کارډ دا دی دې ته به اپلای کو پیډینګ باټم 5 پیډینګ نه سوري مارجن ټیک نو دې ته دا راغی 5 MB5 دا به ټولو ته اپلای کو یو کارډ دا دی یو کارډ دا دی نو دې ټولو ته اپلای شو مارجن باټم 5 اوس په دا ټیکي ټیک شو ریسپانسیونس باندې وګورو په وړوکې سکرین باندې برابر دي ایکسټرا سمال باندې برابر په سمال سکرین باندې هم سیټ دي ټیک شو او دا د میډیم سکرین نو په میډیم سکرین باندې هم برابر دي ټیک په نیکسټ ویډیو کې پسې د دې کوم سایډ بار چې دی هغه سایډ بار به پسې پریپیر کوم